بسم اللہ الرحمن الرحیم رازو بیا سٹارٹ بٹن تا او دا غن رسته سیٹنگز تا رازو منگا پا سیٹنگز کے اکاؤنٹس پا بارا کی خبر کردی وی خو پا دے کی دو امدہ شاید منگ نپاتی ہو یا او داو چی سنگا منگا یوزر جوڑاو ورور دا پارا یا بل امکار تیزا منگا غواڑی دا کمپیوٹر منگ سر یوزر شریک استعمال کی اگا یوزر سنگا ڈیلیٹ کی گی اگا تا سنگا پاسورڈ ورکول کی گی صحیح دا او بل خبردار کچیر تخپل رسمی یا غیر رسمی ایمیل اس گور کانٹینٹل کے منگا زمنگ امکاران دو قسم ایمیل لري یو شخصی ایمیل لري جی میل شو یاہو شو ہاٹ میل شو دا مفت ته استعمال ول شي ایمیل لګل شي یو رسمی ایمیل لري اس www.intercontinentalkabul.com دا ڈومین لري نو زمنگ امکاران ته چمنګ ایمیل جوړو پتہ غنو می جوړو مثلا آئی ٹی تما ایمیل جوړ کړه IT@intercontinentalkabul.com دا رسمی ایمیل شو دا ڈومین نو ماخل پکې منګه ټکو نو کچی رستا شخصی ایمیل یا رسمی ایمیل ته غواړی خپل کمپیوټر کې تنظیم کې دایمي همدل ته سره ایمیل چاته جواب ورکې چاته ایمیل لګي اسناد لګي دا څنګه کیږي په دې خبرې کو دام ویلو خو بیا په دې خاطر چې ریکارډ شوی نو پر نو ورځ مې یو چا میسج کړو د خوست نه هغه کمپیوټر ساينس پانځه کې د نپېګم نتورک کې دغه درس لیدل او دا نتورک انټرنیټ آپشن په ونډوز کې لیدل نو هغه دا پیشنهاد کړی چې استاد خیر دی دغه کسانو چې درس ورته ورکوې دا کوم موضوع چې د انټرنیټ یا نیټورک مربوط کیږي د دوی سطح نه پورته ته درس ورکه خیر د دوی مربوط نه کیږي موږ دلته ستا ویډیوګانې ګورم چې موږ ته مفید تمام شي نو په دې خاطر بعضې خبرې که ستاسو سطح نه پورته اوسي درس ورکوم تاسو داسې فکر مه کوئ چې دا یار زموږ نه زده کیږي یا موږ نه شو زده کولی یا څه رقم حساب دی که نه دا داسې مسائل دي چې هغه آخري سمستر کې بعضې کمپیوټر ساینس کې درس نه ورکوي دا دلته چې تکراری نو راځم اکاؤنټس ته چې راغلم دیز کې که چیرې موږ وغواړو چې یو اکاؤنټس نوی اضافه کړو صحیح ده نوی اکاؤنټس اضافه کول لپاره دلته ګورې لیکلي فیملی انادر یوزر په دې کلیک کوو فعلاً دغه یور انفو کې ماته زما هغه اکاؤنټ ښیي دغه زما اکاؤنټ دی د صاحبزاده په نوم باندې یوزر دلته د یا عکس دی نوی اکاؤنټ اضافه کړه دلته راځه دلته چې راغلې که چیرې ستا د فامیل کوم ممبر یې غواړي هغه اضافه کړي هغه دیز نه اضافه کیږي ورور دی زوی دی هغه ته هم د کمپیوټر اجازه ورکوي هغه دیز نه کولی شي بیا د دې ښه والی دا دی چې ته په هغه باندې کنټرول لري بعضې شیان پرې بندولی شي بلاک کولی شي او دا دې دپاره دی چې نور خلک همکاران یې ورونه یې کمپیوټر نه استفاده وکړي صرف ستا ډیسکټاپ ته لاسرسی ونه لري او بس نو دلته راځمه آرٹ سم ون ایلس ټو دس پی سی دی باندې مې کلک وکړو په دې مې چې کله کلک وکړو دا د صفحه خلاصه شوه وګورئ صفحه چې خلاصه شوه که چیرې ستاسو کمپیوټر انټرنیټ سره وصلي نو دا مایکروسافټ اکاؤنټ ته ځي اوس زما کمپیوټر انټرنیټ سره وصل دی که نه نو ګوره مستقیم مایکروسافټ اکاؤنټ مانه غواړي چې تاسو کولی شئ خپل مایکروسافټ اکاؤنټ ایمیل دلته ولیکئ او د هغه په اساس باندې ځان د یوزر جوړ کړئ وکړو نو دلته زه دا کینسل کوم ورته چې ما سره مایکروسافټ اکاؤنټ نشته دی دا مې کینسل کړ صحیح ده دا مې چې کینسل کړ که چیرې ستاسو داسې چلو کې دا انټرنیټ بند کړي دا به ډېر ښیي په دې باندې زه دا انټرنیټ بندوم یو خو ډېر مصروفه کوي کمپیوټر بیا په دې مې کلک وکړو دا بیرته کینسل کوم اوس سر نه کلک کوم په دې باندې بیا مایکروسافټ اکاؤنٹ راغی زما په خیال باندې دا دې نشته اوس ماته وایي کریټ اے یوزر فار دس پی سی که غواړي چې دې پی سی ته دې کمپیوټر ته بل یوزر جوړ کړي نوم یې ولیکه هغه کس نوم چې شی ده صحیح ده زه لیکم ورته چې شاد ګل دا دې کس نوم دی صحیح شو او لږ زره ومخم دی که نه داسې غوسه غوسه ناسته صحیح نو دې کس نوم شاد ګل دی چې دا کمپیوټر استعمالوي ما سره یو ځای او پاسورډ ته څه ورکې پاسورډ خو مې ته ویلو چې کمپلیکس پاسورډ ورکې کمپلیکس پاسورډ په دې معنی چې الف با حروف هم پکې اوسي نمبر هم پکې اوسي سمبول هم پکې اوسي ډېر نن تب خوشی قاري صاحب نو داسې پاسورډ به ورته ورکوي اوس یو بل قانون وتلی دی چې کله دا الف با حروف ورکوي که نه اے نه زیټه پورې دا حروف ورکوي کوشش وکړي که مثلا دوه حرف یې درې حرف هر څومره چې یو پکې متفاوت ورکې مثلا که نوم په غټ حروف لیکي یو حرف وړکی ورکوي ورته یا که وړکی یو حرف غټ ورکوي داسې پاسورډ بیا کاران دوی په اسانۍ سره نشي حق کولی
نو زه دې ساده پاسورډ ورکوم، ومې لیکه اسد اټ یو دوه درې، صحیح شو. بیا لاندې اسد کې مې اول حرف کیپیټل کو غټ مو لیکو، بیا راغلم ته ولیکه چې اسد اټ یو دوه درې سره اسد اټ یو دوه درې دیز کې کتل غواړي په دې کلک کې درته خیم دلته ګوره اسد اول حرف مو ته غټ ورته ګوري نور واړه حروف باندې ام نمبر شو ام سمبول شو او ام الف با شو په دې کې په دغه چکلیکو کې ګوره دا پاسورډ شو کوي او هایټ کوي درته بل دی ونډوز کې چې کله ستاسو ونډوز اپډیټ شي او بل ډېر ښایسته آپشن دا دی چې کېدای شي کله ستاسو دا پاسورډ تاسو د یاد ووځي نو بیا کمپیوټر ته نشي ننوتلی. نو دلته یو دویمه لارې موږ ته ښودلې چې د دې لارې نه طریق نه زه کولی شم بیا خپل کمپیوټر ته لاګین شم. ما ته وایي ان کیس یو فارګاټ یور پاسورډ، که چیرې کېدای شي تا نه ستا پاسورډ د یاد ووځي، نو موږ تا ته یو بله لاره ویست ده چې دلته ځان ته درې سواله انتخاب کړه چې بیا موږ تا نه دغه درې سواله پوښتنې کوو او جوابونه هم ته خپل ورته ورکړه چې ستا په یاد دي که نه، چې بیا هغه جواب موږ ته راکړي تا ته بیا موږ اجازه درکوو تر څو خپل کمپیوټر ته ننوځي. نو کوم سوالونه ستا خوښ دي؟ ګوره زه ورته یم سیکیورټي کوشن ون، زه ورته یم چې فرض مثال وټ از د نیم آف د فرسټ سکول یو اټینډډ، د هغه مکتب اول ځل چې کله ته مکتب ته لاړلې د هغه مکتب نوم څه دی؟ مثلا زه لیکم رحمان بابا، وړو حروف غټ حروف فرق نه کوي، رحمان فاصله بابا مې ورته ولیکو مثال په طور باندې. بل دویم سوال چی ورکه، دویم سوال لیکم وټ از د نیم آف د سیټي ویر یو برن، دغه ښار نوم چې تالته پیدا شوی دغه نوم څه دی؟ خو داسې هغه مه کوئ، داسې ساده ساده نومونه مه ورکوئ. ګوره اوس ټول دنیا ته معلومات کېږي چې قاری صاحب نصرت چیرته مثلا تول شوی میدان کې دی، صحیح ده؟ دا اسانه سوال دی. بیا بل نور کسان څه رقم کوي، سوال همدا انتخابوي، جواب یو جمله ورکوي، داسې شي څوک پهنه پوهېږي، صرف دته معلومات شته، صحیح ده؟ نو داسې شي زه ورته لیکم مثلا بغلان مې ورته ولیکو د مثال په طور. بل دریم سوال چی ورکه، زه ورته یم چې وټ واز یور چایلډ هوډ نیک نیم، ماشومتوب کې تا ته کور کې کوم نوم اغسل نیک نیم؟ اسلام، صحیح ده؟ داسې سوال نه دی. که چیرې تاسو نه پاسورډ یو کال بعد دوه کاله بعد راغلی کمپیوټر دې نه استعمالوله او چې کله کمپیوټر ته راغلی پاسورډ دې یاد وتلی، تا نه کمپیوټر دا سوالونه پوښتنه کوي، که همدغه جوابونه دې ورکړو اجازه درکوي چې کمپیوټر ته ننوځي او جواب دې ورنه کړو بیا نو ګرځه مزې کوه. او همداسې ټرای کوو خیر پر صورت باندې دا لږ ذرا زومې کم شو. دلته راغلم ګوره نیکس باندې مې کلیک وکړو، دا ولې دا کم هغه مان تیز کار کوي نه ورځ شادګل یوزر جوړ شو. اوس چې کله زه ګوره راځم چیرته دا بندوم بیخي راځم سٹارټ راغلم دا یوزر مې ځکه په دې نوم جوړ کړه چې لږ زیادہ سیدا اول د شروع صنف کې چې لږ زیادہ خوش شي بیا درس ته ډېر ښایسته مزه درکوي او که داسې زمانه بهتر تاسو یو بل ته هم قار قار ګورئ نو ښه. راغلم شادګل یوزر باندې مې کلیک